د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون د سیشن به پورز د خپل غ وړاندیز چې په مصر کې د قدرت عاجل انتقال شي دفاع وکړه. هغه ویل د هغه د واینان غلط مفهوم اخستل شوی. خاغلی بند فبروری په څلورمه په جرمنی کې دغه وینا له عمله چې د مصر پر حکومت تاکید وکړ چې همدا اوس د قدرت منظم انتقال پیل کی تر سخت انتقاد لاندې راغلی. زما د خبرو مقصد دا و چې د حکومت مشران باید د خلکو هیلو ته په واقعي دقت سره غوږ ونیسي او هلته باید انتقال وسي. هر څومره چې ژر وي هومره به ګټور وي. په ملګرو ملتونو کې د مصر سفیر مجید عبدالعزیز د بن کی مون د دې وینا په وړاندې انتقاد کړی و او ویلي وو چې بن د نړۍ د نورو مشرانو د غبرګونونو د وینا په پرتله یو څه وړاندې تللی. روسیې او چین هم پر بن انتقاد کړی چې ډیره سیاسي لهجه یې کارولې. د سیشن به پورزی خاغلی بن وویل هیلمند چې د جمهور رئیس حسن مبارک د حکومت او مخالفه سیاسي ډلو ترمنځ خبرې د سې یو نتیجه ورکړي چې حالات قابو او د خلکو د هیلو انعکاسي. بلخوانن چهارشنبه د حکومت ضد مظاهره د تیر ورځو په پرتله یو څه آرامې وې. په تیر ورځو کې په لسګونو زره مظاهره کوونکو دا څرګندوله چې تر هغې به اوږه په اوږه په کلکه اراده ولاړ اوسي چې تر څو د حسن مبارک واکمني ختمه شي. د دې ترڅنګ ګڼ شمېر نور مظاهره کوونکي د پارلمان ودانۍ مخې ته راغونډ شوي او د پارلمان ودانۍ ته یې د استازو د ننوتلو مخه نیوله. تر دې مخکې د مصر مرستیال جمهور رئیس عمر سلیمان د تیرې یکشنبې په ورځې د څو مهمو سیاسي مخالفو ډلو سره لیدنه وکړه خو ځینې مهم کسان نه وو ذکر شوي. عبدالعزیز د مبارک د دې هڅې دفاع وکړه چې غواړي په واک کې پاتې شي. ویویلې په قانون کې د اصلاحاتو راوستلو دپاره د هغه موجودیت ضرور دی تر څو د جمهوري ریاست انتخابات ترسره شي. جمهور رئیس د دې وړتیا لري چې دا ټولې ژمنې تضمین کړي کوم چې د مرستیال جمهور رئیس او صدراعظم لخوا شوي دي. حسن مبارک ویلي هغه نه غواړي چې د خپل قانوني دیرش کلن حاکمیت وروسته د سپتمبر په دیرشمه یو ځل بیا په انتخاباتو کې ګډون وکړي. سید سلیمان آشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن. لتحقیق الانتقال السلمی للسلطه فی اجواء تحمی